pânzânul plas măcava. Dito gore de mama să ba mușer minică na. Za mama mușer minică na mușer minică. Za mama nu le sucu pas. Dhe ma disimizu dhe drane khavru si dhunku ka gasu mizeda, ka mumanda, ka prideda, ka shinuara dhe ka suateda Tullu ta dhe mëna orë tërë fna përgjama assalamu alaikum Unu alarë për dhëtë vë i zalim në jema dhe ju rrë dhuna nga sara jema që inna më në mëmënu në ikhwat Tullu muslimanan dhuna di ke du për mes kësë ehtera flashinu ta se du për mes kësë sulavu nën aga vrazda për dhe shëkur këm për Aga mandi, që da se më shera nu për surizu ki, për li ala keki, që agar a pasit, vë da ma me laj, për në nërru ki khatma ka. Pandi tikri diri, malale pantur zalo. Pandi tikri diri, bi asri, tupa kamache. په پښې شوم یې د یو بل خیال ساتي په دې مند خويندو په دې ځوانانو باندې په دې باندې شفقت وکړ دې تاسو کوشش دې خبرو اترو کوئ چې د یو بل له عزت لاس ورکړي د یو بل عزت وکړي تاسو ټول د دې علاقې مشرانو کشرانو کول د ځوانانو ته ما دا یو ریکوست دی چې دا برای مې ربانی دا ټوپک تمام شي کلچر دا ختم کړي او خپل نوی جنریشن ته چې کوم دی دا قلم او دا کتاب دا ورته مخې کوي او سکول او مدرسه مدرسې ته مخې کوي په یو کنځونو ټاس مکوا دې ته وګوره چې د مابه سبا مور شرمیږي که نه زما به خور شرمیږي که نه به شرمیږي زما ورونو لږ سوچ وکړي بس دې خپل کلي کې وګورئ د کروڑو روپۍ مالکان دي د کروڑو روپو ګاډي دي ورسره خو چې دښمني د فیادت یې اخیستی شي دا جون روان دی کرا روان دی جود ختمی دو والا دی زمون با مشران سو شدن دا زمون با علاقه که چکم دا گولو نتلی دی لند مونگ دلتا دارا فیاد فیاده بی وقتی لالا دیو بخی اوشتا دی دنیا کی دو بک ورسا رو کنو دادا رور دلتا منتظرو دلتا غیزتا لکو سو شو گولو خوڑل سکتی ہو که سیزت را لراوستو پکوری جنڈا اتری دا ولی ظالمان شیطانم دو ککی بدل کر چیچی دکڑی جگی منارے ٹھوپا کمات شے اوران دکڑو پختلان غرے ٹھوپا کمات شے اوران دکڑو پختلان غرے ٹھوپا کمات شے داسې خوړه ورکړه دی په حق لنک خبرو دا داسې کنه صابر جان بھائی د دې علاقې کې الحمدلله یو سیستم دی چې کله داسې روغ او شه دو فریقې نه او جی او نبي پاګي کې موږ داسې کار وکړو چې موږ د دې مشران راغون شو او پای کې موږ یو خیرات غونډې وکړو چې را د لک د خوشحالي کنه چې دا ټول خلک یو ځای کینی پښه پکټ باندې کینی په درستخان کینی د خپل کې هغه محبت پیدا شي ازل کې چې کوم خیرې وي ختم شي دا موږ په دې بنیاد کو او الحمدلله خپله خوشحالي د فریقینو په خوشحالي باندې کوي مننه جی بسم الله الرحمن الرحیم قدرمند کتونکو د پښتونخوا پستور کې صابر جان تاسو په خدمت کې حاضر دي چې کله هم ډاکټر فرید الله صاحب او حاجی فضل مالک صاحب ما سره وینئ نو خامخا بس روغ جوړ خبره وي نن هم یو ډیر لوی روغ او شو حاجی فضل مالک صاحب ته صرف دا گزارش کوم چې دا روغ د چا وا سونه وخت پس دا روغ او شو نو فضل مالک صاحب اول ته سړی مو شه السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله
صاحب جان ورونه ټول نو ول خو ستاسو شکر ادا کوم مننه چې زمونږه دا کما زمونږه دې ادا کړي یو غټا یو ترنا روغ اوسو جی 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 په دې روغ کې تاسو شرکت کو مننه زمونږه عزت هم کو بالا کو جی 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 زه ستاسو شکر ادا کوم دا غې نه پس زه د ډول فوریکینو صاحب دین لالا او خان لالا جی جی ډول فوریکینو د ټول د ټول نه شکر ادا کوم جی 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 ځکه چې دا خفګانو او جنگ جګړه فرازي او د مشران چې کوم کردار ادا کوي هغه کردار ادا کول کی موږ سره یو فوریکو ډیره خستا او لري خوشاله کې سره ډیر مینی محبت سره زموږ دی عزت سره موږ سره خبرې وکي او چې کله به ورغلی نو خدای شته موږ مو شکر نه یو قدرمنو د حاجی فلی مالک سیب ډیره غټورې ډیره هغه د مین نډکه خبرې تاسو ورې دي ډاکټر فرید الله سیب په لندو ټوک کې دی چې کوم فریقین دی دی شکریا دی ادا کی زه بشکه صاحب جن بای تاسو خبره ده شکریا ادا کولو قابل دی زکه چې په دې جرګه کې کله نه دا مسله راغلی ده نو په دې کې کمنه ګاندی او کمپی ګاندی ټول پکې خواري کړی ده د علاقې مشرانو غټ خو دی د فریقین ذهن هغه واش نه کیدو چې یره د ضمانت تورو کې تغاره خو بیا چې دا کم مشران دا ته مخامخ ناستي ګوري دی الحمدلله لاړل خو د اخلاص نه کین استل وردا چې کین استل نو د دوړو فریقو له دی الله دا دینم زیات عزت او مقام ورکی او دا چې کم تبه یو نقصان نه بشو دا بورد ان شاء الله زمونږ د ټولو سپینګرو دعاوی چې دای مونږ له عزت راکو مونږ له ضمانت راک بیا زمو هر خبره ته خو ویلې نن تعالی دا وکړه الحمدلله چې فیصله ورته ورولا دوړو یو بل ته ورغاړي وتلو یو بل ته خاندل دی باندې به جدي خپل کې هغه افغانو یا سم مسلی وی اسوي نو ان شاء الله تعالی عزیز چې موږ ټول مشران د دې کلی سړزو د خوري ته سمره مشران دي کا د هر دغه سره تعلق ساتي کوم سره دا به ټول د شکر گزار ان شاء الله او ان شاء الله موږ شکریا ادا کوو مننه زه د دې ټول خلکو د دې مشرانو ډیر ډیر شکریا ادا کوم دا کم کار چې وشو نو دا د دې یو اخلاص او د دې یو ایمانداری وا او الله پاک دې دې ټول عزت کی از دا کومه خبره چې اواز خان لاله وکړي کنه دا یې حق خبره وکړي او صحیح خبره وکړي او دا چې څور د مشرون دي خضرونه مشرون دي او دغه کې دا پاریک نه دی غنلای چې را د اپریدای دی او د سړو زاید دی دا ټول چې کوندې په یو نظر په یو هغه باندې جرګه یو کړه په یو ترپی جرګه نه وکړي موند کتل کو د هغه مشران چې شپه ورځ لګیاوی او د قوم د امن د لپاره کوششونه کوي بس چې هر چرته اوسې الله خوشاله ساته تل بر علی وسې تل الله پامن